जा यो बल्ब केरा लो सिंगा चल देखे हाँ सिंगा चल दे कैमरा सारा लगा वाले शा जोड़े कैमरा लगा बखेरी शा तक कैमरा लगा शा तक मखना लग कैमरा शा तक ना शाह था बच्चिया ना सारा ना ना वाले दसी नख कारी ले कैमरा लग शा तक गिर यार अब बस किस वाले गिर वो गिर मरा देख कारी के नख कारी ज़दा गोरा माँ बस की सवारी बस थी तो कम बस की ता थी पर कम बस की देखे ना वो ने पागो बस की सवारी अब मां ول مخ را دلته تاسو د کم ځنه خبرې کوي جی بس دغه اسلام آباد اور لاهور تر مابای نه يم دا ټیم دغه ځای نه خبره کوم ماشاءالله ماشاءالله دا را ته تاسو اسلام آباد خوښ شو که خوښ نشو یار اسلام آباد نه می جوړ مات شو مات غلطه خبر زړه شیخ غلطه خبر دوه کړه کوزوم دي پوه شوې کته هم غلط خبره کړی دغه ځای بندر باندې داس کو مډاس ختموم دي غلط خبره ونه کی پوه شوې دا وګوره ته بالکل د کم زی ته د کم زی ته خپل تعارف راتوګه ته د کم زی واخ زما خو نو تا ته پته ده چې د کوم ځای مو پلاله په سرګوده کې زتانه روان یم پیزنم قسم ده که زتا پیزنم ته سو کم زنه خبرې کوي کني کوزومه دي نه فضول خبرې ما کوته ده کم زنه خبرې کوي تا نه کوم هم نه چې کوزوله یې خبر شیخ دا ګور څنګه خان دي هغه ته خبره فاتور کومه دا بند کا یار دا کوشه نه دي کوشه کوشه جی جی کوشه نه دي توسه کوشه دا سپ دا دی ولې کات کوي دی دی دو در تختا کوي په دا دوه خبرې والا سره سکوت کړی یا څه څه ثبوت کړې اېسه څه ثبوت نه کړې ته ما سره وغږیږه هغه خو نه کیز ما اوس تمس کې وي خبرې د اسلام آباد نوم یې درته واخیستې بالا سکوت شوې بالا چوپ شوې خبرې دې بندې کړې د دې هم کاټ کړي زه پرې د کنه قربان دا رکیبو کنه زما اوس تمس کې راځي زما اوس تا ګوره زه غواړم یا یا دا خبرې نه یا دا بیا دا خبرې درا واخیستې نه نه خطه ګوره خبره وره ولا حقیقت خبره درته کومه لا خبرې مو کوي چې بیا کاټوم نو چار سوای دا خبرې مو کاټ کو ولا ال ته دی غیمه ک کاټ کو پوهش ای غلې کینه ای غلط خبرې مو کوه ما خبره ته وګو نه لاس می نه درسې چې ما لاس درسې دا بیا ما سره حالت ویل چې ته دا خبرې کوم کای خبرې کوم اوس لاس نه درسې ته بس وکی کارو خدای په امام امر وکړه کینه چیرې زه کینه خبره وره خبره وره خدای چې یو به اصول چا مکو چې ته دا چمونه کوي به اصول چې مونږ نه کوم ته ما سره سم نه غږیږي چې نه سم نه غږیږي نو بس زه تا ته دا خدا غنو دا نو زما انډیوال شیخ تیر واخستې بلایت په دوه خبرو وینې کارت کوي نه نه هغه سره خو ورستو غپ لګو اول تاس اول ستا هغه کوم کنه ستا سافټویر اپډیټ کوم هغه سره خو بیا ورستو غپ لګو ما شیخ دار ته وای کنه چې کله دی خکړی دی چا سره الله ته دی معلومه نه تا ته خو به مالی نه چا سره خو به دی خکړی کنه په ځوان کې ته خاص نه معلومه چې الله ته به تر معلومه چا سره خو به دی خکړی وي ځوان کې وتم خا چا سره دی خو چا سره دی فریکی کړی دی خا فریکی بیا مطلب یا خو تا اغوانی جبی کې زسا وای زه نه پیګم به پیسو د کړي دي کلا څنګه به کوئی باندې یار دا په خبرې ونه کې دا په خبرې ونه ولا که غلطه خبرې کوم یار کمنټس کې نان دی ولي کې دا دې ته ولي کې یار زه نه پویګم دا کم جبوي زه تا ته مکه لري خکړې دي چا سره به پیسو نه بغیر د پیسو نه چا سره خکړې دي زه درته دا وایم هغه خامخا سوي وي سوي وي ها خامخا به سوي او دا خو ډېر خلکو سره دې کړې دي کا کم خلکو سره دې کړې دي تو بو مې دې هر ستا سوچ غند دې سوچ ته بل خوا ته زی زه زونه په مینه دې سوچ سم غږی ګم ته سوچ ته خبرې کامل کړې دي تا خبرې ټول دې کړې را مالې مې ژه شهر خبره کړې دې او معنا ورکې معنا نه ورکو ما تکوږي مول دې ساده ملنګان خلګې دونې کړې ورې خبرې باندې نه سر مو نه خلاصي
ته والله ته په خپله معنی ټیک نه پوه شوې، ته چې خپله معنی ټیک نه، ته خپله کوږې، ځکه وې کاږه واږه. زما بالکل ټیک دي، ستا کاږه واږه دي، ستا ما ته خپل چوکټ هم ښکاره نه کو. دا خپل چوکټ ته ستا خبرې ټولې کاږې وږې دي، ته اوس ورته ګوره. یاره والله زه تا ته څه ووایم. ښه، یو څوک دا یو کس ته وایي زه شیخ یم، ما راواړه صبر، زه بل څوک راخلم. تاسې مړه ګیس جوړه یار، ته خبرې سمې نه کوې. هر خبره چې درته وکړم بیا هغه کېږي. بل څوک راخلم به مونږ راګیرو او دود وسلیت به مونږ راوباسو. دا وش زه ډېر شیم، خو دا ښه نه ده. دې ډېر هغه ته زړه شوی دی. خبرې وینې بیا دور ویسته که یا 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 دیر ته نه کومه. صبر وکړه، صبر وکړه، بل چاته مې کال وکړو. شیخه کله راځي کراچۍ؟ هغې ته پاکستان ته کله راځي؟ پاکستان ته ډېر درغلی یم، یو وار لاهور ته درغلی یم، بیا داسې کراچۍ ته هم درغلی یم. کوټې ته ډېر ځم. کوټې ته ډېر ځې؟ دا انډیوال چې کوم دا هم د کوټې یو، دا اوس چې راغلی دا هم د کوټې یو. ښه، او دام کوټیو دی ته بیا ولاړ سه. دا به درته چکر در کړي. زموږ په پاکستانیانو له خلکو ډېر مهمان نواز خلک دي، ذات خلکو عزت کوي. ما ته بیخي معلومیږي، ما ته معلومیږي دوغ نشته عزت کوي، د خلکو هیڅ سړی نه کوي. څه مطلب؟ دوغ نه وینې، ته دوغ نه عزت کوي، احترام کوي. قربان، دا مونږ ګپ لګو، دا مونږ ګپ لګو. چې به ګپ باندې خفه کېږي که نه، نو به که تا ته خپل عزت ګران وي، ته به کوشوی وې. دا مونږ ګپ شپ لګو، پوه شوې؟ مونږ دلته غلطې خبرې نه کوو. مونږ چې دی، مونږ دلته ما داسې دی چې مونږ دا سات تېر کړو. مسافر چې کوم دي په بل وطن کښې دي، هغه غریبانان مونږ ته کارونه را شي. دې ټایم کښې دی زمونږ لایف ویډیوګانې ګوري. ته څه خبرې؟ ته د خلکو د غمونو نه څه خبرې؟ په خلکو په زړونو کښې به د خلکو به څه څه غمونه دي. ته خو به دغه غاښنه راوباسې او په چوکټ کښې غږېږه. تا سره د خپل ځان غم دی، تا سره د مینهوالو غم نشته. ما سره د هر یو مینهوال کوم چې ما له راځي، ما ته ناست دی، ما سره ګپ شپ لګوي. زه تا ته ما څومره ټایم درکړو، ته له لګیا یم تا سره خبرې کوم. او ته بار بار ما ته چې زه یې کټ کوم، زه یې کټ کوم. ته داسې غټ شی راغلی چې ته بار بار ما ته چې زه یې کټ کوم، زه یې کټ کوم. زه به تا نه کټ کړم، پوه شوې؟ ما نه کټوای سي، زه کټوم. زه تا نه کټ کوم. دومره په مینه در سره غږېږم. بیا هم ته دغه بیا هم خلک وایي چې سلیم افریدي ټول شیخان خراب کړو. دا شی دو خو په خپله مانې خراب دي، ما چیرې خراب کړي دي؟ ګپ سمه ګپ لګوم، بیا هم دوته تکلیف دی. زه ورته وایم چې که مانه څه مانه تپوسونه وکړه، مانه د مینهوالو خلکو تپوسونه وکړه، کمنټسونه وایه، یو شی بل شی وایه. ته لاړ شي، لاړ شي، نورې خبرې شروع کړي. زه کټ کوم، زه کټ کوم، زه کټ کوم. یو خبره دې نیولې ده، راشه کټې کا. مه کټ کوه، کښېنه دلته، کټ دې کوه. بیا نمبر نه در کوم، که نمبر غواړې بیا مه کټ کوه. نمبر نه غواړم، زه تر نمبر تېر یم. نمبر تېر یې؟ بس تا کار وشو، نن دې شپه ښه تېرېږي. او توبه مې دي، استغفرالله. ښه، زه تا نه یو تپوسونه کوم. سبا هم الله ته جواب ورکړي، بې شک ټول به ورکړو. ته زما په قبر کښې نه سملی نه، پوه شوې؟ زه ستا قبر کښې نه سملی ما. سمه ده؟ او ته او بالکل دا دی.